بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم محمد عدنان خان دی او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ ایکسپلور د ورلد اف کیمستري. د سیکنډ ایئر د کیمستري بایوکیمستري چپټر هم سٹارټ کړو. په دې بایوکیمستري چپټر کې لاست نمبر ټاپک دی د دې چپټر منرل اف بایولوژیکل سیګنیفیکنس، یعنی د منرل به موږ بایولوژیکل سیګنیفیکنس وایو، یعنی د منرل په باډي کې په لیوینګ باډي کې څه رولز دی، څه امپورټنس دی، په هغه به بحث کوو. په دې نننۍ ویډیو لیکچر کې به موږ زیات فوکس په فاسفورس باندې وي او په زنک باندې وي. دا لاست دوه ټاپکونه دي په بایوکیمستري. اول ته فاسفورس وایو. فاسفورس موږ ریپرزینټ کوو په پی باندې. په څه باندې ریپرزینټ کوو؟ په پی باندې. او دا زموږ سره پارټ اف د بون اینډ چې دا میجر پارټ دی، امپورټنټ پارټ دی د چا د بون او د ټیت یو امپورټنٹ پارٹ دی، یوه حصه ده. د خبرې یاست present in all body cell and associated with protein. زمونږ سره د فاسفورس چې کوم دی دا په all body cell کې موجود دی او associated with protein، د پروټین، لیپید and carbohydrate. مقصد دا دی چې په دې کې سری په دې کې موجود دی، په دې کمپاوند کې سری د دې کمپاوند کې موجود دی. in the form of phospholipid، د phospholipid په شکل کې زموږ سره په لیپید کې موجود دي. phosphoprotein، د پروټین په phosphoprotein په شکل کې زموږ سره په پروټین کې موجود دي. and similar compound او similar compound کې هم زموږ سره دا سری دا زموږ سره دا سری دا فاسفورس سری موجود دي، یعنی په باډي کې سری موجود دي. ها زموږ سره په سیل کې موجود ده. خبره یا ساتي میجر فنکشن اف فاسفورس. میجر فنکشن، مین فنکشن د فاسفورس سره، مین ورکینګ د فاسفورس سره هغه زموږ سره د سټوریج اینڈ ټرانسفرمیشن اف انرژي ان ا باډي. زموږ سره د انرژي سټوریج کوي او د انرژي د یو ځای نه بل ځای ته څه کوي؟ ټرانسفرمیشن کوي. دا خبره یا سره دا میجر فنکشن دی. بیا زموږ سره 80% اف فاسفورس ان اور باډي پریزنت. زموږ سره تقریبا 80% فاسفورس چې کوم دی دا پریزنت وي، موجود وي از ا کیلشیم سالت. کیلشیم سالت په شکل کې وي. کیلشیم سالت مقصد څه نه؟ دلته کیلشیم سالت مقصد دی کیلشیم سلفیټ مقصد دی. څه مقصد دی؟ کیلشیم سلفیټ مقصد دی. ټیک شو؟ ها سلفیټ نه فاسفیټ، کیلشیم فاسفیټ مقصد دی. ځکه چې موږ د فاسفیټ ذکر کوو نو CaO4 دا زموږ سره یو سالت دی، نو په سالت شکل کیلشیم سالت په شکل کې به موجود دي ان د سکیلیټل اینڈ therefore essential for healthy bone and tooth structure. زمونږ سره چې کوم د ټیت چې کوم سټرکچر دی او هیلتي چې کوم بون دی، بون له طاقت ورکوي، دا په دې کې سری دا په دې کې موجود دی. دا خبره یا ساتي په سکیلیټن کې هم شته، په زمونږ چې کوم د اډوکو ډانچه راپاره کې هم شته. دا خبره یا ساتي په ډیلی ریکوایرمنټ سره فاسفورس چې کوم دی څومره پکار دی؟ دا زمونږ سره پکار دی 800 mg پر ډے، یعنی 800 mg پر ډے. دا به موږ اډلټ کې دا زموږ سره ریکوایرمنټ دی، ډیلی ریکوایرمنټ. مقصد دا دی چې زموږ سره فاسفورس چې کوم دی د میکرو منرل دی، یو مایکرو دی بل میکرو دی. دا خبره یاد ساتئ. ټیک شو؟ سورس د دې سورس سری یعنی فاسفورس به موږ د کم کم سیزونو نه حاصلو. میټ ته، فیش ته، میټ غوښې ته ویل کېږي، فیش هم تاسو پیژنئ، ملک هم تاسو پیژنئ، ایګز هم تاسو پیژنئ، ګرین موږ چې ورته دانه ده، وږی شو، دا غنم شو، د دې کې ګارلیک شو، موږ چې ورته اوږه وایو، پوټیټو او ډرای فروټ چې کوم الوګان دي او ډرای فروټس دي، په دې کې به څه وي؟ دا د دې سورس په دې کې به فاسفورس سوي، فاسفورس به پکې موجود. یعنی دا هغه سورس دي چې د دې سورس نه موږ فاسفورس څه کوو؟ حاصلو. اوس که فار ایگزامپل د فاسفورس کمی راشي نو څه به راځي؟ جاینټ پین به راځي، چې کوم جاینټ دی په هغې باندې به دردونه راځي. ټیک شو؟ لوز اف اپیټیټ، لوز اف اپیټیټ به راځي. دا خبره یاد ساتئ. لکه فار ایگزامپل یو انسان دی هغه خوراک وکړي، څه وخوري، هغه خوراک چې کوم دی د ډېر ټایمه پورې ولږه به نه محسوسوي، انزایټي به راځي، یره به پکې راځي، پور بون ډیولپمنټ به راځي. یعنی زموږ سره چې کوم بون دی د هغه ډیولپمنټ به په صحیح طریقه باندې نه کېږي. که فرض کړه ډیفیشنسي اف فاسفورس راشي. دا خبره یاد ساتئ. که فرض کا فاسفورس زموږ سره په باډي کې ایکسس کې شي، سیوای شي، نو بیا به څه وي؟ بیا به ډایریا، کاسکیډایریا خو تاسو پیژنئ. ها بیا هارډنینګ اف سافت ټیشو، چې کوم سافت ټیشو دی د هغه به سختوالی شروع شي. انکریز ان پلازما، که فرض کړه پلازما کې انکریز کې بیا کډنی چې کوم ډس اډر دی، ډسفنکشن دی، نو بیا به زموږ سره څه راځي؟ بیا به زموږ سره هغه راځي. دا زموږ سره فاسفورس
په 4 نمبر کیټګوري باندې موږ ډیسکس کوو 4 نمبر کیټګوري زموږ سره او لاست نمبر کیټګوري د دې چپټر زموږ سره دی زنک زموږ سره یو بل منرال دی چې دا موږ یوز کوو څه یوز کوو د خدا یاد ساتئ چې دا په میکرو منرال کې راځي او زنک چې کوم دی دا په مایکرو منرال کې راځي مایکرو منرال څه دی ویل کی چې کوم اډلټ کې په ډیلی روټین سره د 100 mg نه کم ریکوایر وي نو هغه ته مایکرو منرال ویل کیږي زنک موږ یوز کوو ایز ا انټي اکسیډنټ انټي الټا اکسیډنټ اکسیجن طرف ته اشاره چې مقصد دا دی چې انټي اکسیډنټ موږ دا د انټي اکسیډنټ په تور باندې یوز کوو مقصد دا دی چې په کم ځای کې اکسیجن میلاویږي او خرابتیا راولي نو دا زنک هغه ځای کې یوز کیږي چې اکسیجن چې کوم دی دا څه کوي دا جدا ساتي دا خبره یاد ساتئ ها مینټین هیلتي immune system چې کوم زمونږ په باډي کې immune system دی immune system څه ویل کیږي کوم سیستم ته ویل کیږي هغه سیستم ته ویل کیږي چې کوم سیستم د بیماریانو خلاف زمونږ په باډي کې څه کوي فایټ کوي هغه د immune system ویل کیږي د immune system د هیلتي ساتلو لپاره د زنک هم څه کیږي ریکوایر دی یوز کیږي یا وانټس چې کوم هیلینګ دی لکه فار ایگزامپل یو انسان دی هغه پوندې چوي نو څه فرض کا زمونږ سره په باډي کې زنک چې کوم وي دا موجود وي د دې مقدار برقرار وي نو وانټ چې کوم هیلینګ دی هغه به څه کیږي هغه به زر کیږي دا خبره یاد ساتئ ټیک شو ها بیا زموږ سره بل یو پوینټ پکې سره انزایم فارمیشن دا هیلپ ورکوي په انزایم فارمیشن کې زنک چې کوم دی د انزایم فارمیشن کې هم هیلپ ورکوي بلډ چې کوم کلاټ دی په دې کې هم زموږ سره څه ورکوي هیلپ ورکوي او سپام چې کوم فارمیشن دی په دې کې هم زموږ سره څه ورکوي هیلپ ورکوي مقصد دا دی چې د دې لپاره دا ریکوایر دی اټ هیلپ پروډکشن اف ډي ان اے اینڈ پروټین د پروټین او د ډي ان اے په پروډکشن کې هم help ورکوي څوک دا زنک دا خبره یاد ساتئ it also normal growth it also help normal growth of the body organ زموږ سره چې کوم باډي ارګن دي د هغې په نارمل گروث کې هم دا څه ورکوي دا زنک هیلپ ورکوي ها په ډیلی روټین سره زموږ باډي ته دا څومره ریکوایر دي تقریبا د 8 نواغله د 11 mg پورې دا سره اډلټ پورې پر ډے دا زموږ سره سره دا ریکوایر دي ډیلی روټین باندې دا سری دا زموږ سره ریکوایر اوس که فار ایگزامپل آیا زموږ سره د زنک ډیفیشنسي راشي کموالی راشي آیا څه نقصانات به راځي نو ډیفیشنسي اف زنک زموږ سره به ډایریا به دغه کیږي ټیک شو ها سکین ډیس آرډر به راځي ټیک شو ورسره اوبیسیټي به راځي اوبیسیټي خو پیژنې موټاپن به راځي او ورسره ډایبیټس میلایټس چې کوم موږ ورته شوګر وایو نو هغه به زموږ سره څه کیږي هغه به هم زموږ سره کاس کیږي دا به راځي اوس که فار ایگزامپل زموږ سره یو څیز په ایکسس کې شي نو په انګلیش کې یو محاوره ده وایي everything the excess of everything is bad که فرض که یو څیز کمیږي او که سیوا کې دواړه نقصان ده دي نو زموږ سره بیا سره راځي که فرض که زموږ سره زنک په ایکسس کې راغی زنک په څه کې راغی زنک په ایکسس کې راغی نو بیا ګیسټرو انټسټینل ډسکمفورټ مقصد دا دی چې هلته به زموږ سره چې کوم کلمې دي نو هغې کې به څه راځي انجری راځي په هغې کې به پین راځي ټیک شو ښه ډسرپټډ زموږ سره به څه راځي بیلنس د بیلنس آف ادر کیمیکل د دې نه علاوه زموږ په باډي کې نور چې کوم کیمیکل دي هغه به څه کېږي in the body هغه به including calcium او زموږ سره سره آیرن په هغې کې به هم ډیس آرډر راځي یعنی دا به څه کېږي په دې کې به خرابتیا راځي دا خبره یاد ساتئ دا زموږ سره څه دا زموږ سره منرل اف بایولوژیکل سیګنیفیکنس منرل کې یو موږ فاسفورس ډسکس کوو او یو موږ زنک ډسکس کوو د دې نه تاسو سکرین شاټ اخیستی شئ